پخیر رالا نعمت روشن یما د دو سکرین شاٹ تاسو کتلای شئ یو کی 93 ڈالر دی سپاسا او یو کی 173 ڈالر دی سپاسا دا 93 ڈالر د ٹک ٹاک د دې میچ ته ګټه دا 173 ڈالر چکن دی د دو دریو میچ ته ګټه راټوله شوی دا د ٹک ٹاک ګټه دا 10 ته په لایو ثبوت سره خیم چې دا سوی په تاسو پیسې څنګه ګټي په دې کې خپل ویډیو ته ضرورت نشته هیڅ تم ضرورت نشته صرف تاسو به ټایم ورکوي او طریقه یاد کی طریقه در تکم خو اول دا څه وکي کنه چې 173 ڈالر تاسو پاکستانو کې زره ورکې 100 روپے ترازی په کمنټس کې کمنٹس کے ماسرا شیئر کی چھ ماتم پتہ وہ لگے گی او ملگر تم پتہ وہ لگی چھ 173 ڈالر نہ سو پاکستان ای راضی کچھ آسان طریقے دا اور روپے دڑی زیادہ جوڑی گی تاسو بس کوئی کنا ٹول نہ مخ کی اول نہ خبر تاسو بہ یو ایس اے والا اکاؤنٹ جوڑو یو ایس اے اکاؤنٹ تاسو نہ جوڑو ہے من ویڈیو گانی جوڑی کلی ڈیر یوٹیوبر ویڈیو گانی جوڑی کلی چانم پکھ طریقہ پوی گئی اق طریقہ لاغا کس ویڈیو او گورے او جان یو ایس اے والا اکاؤنٹ جوڑ کے کو بیام نہ جوڑو ولے نو کسان خرچے 500 روپے 400 روپے 300 روپے داس مختلف 500 نہ پاس ماخ لے گران دی صحیح دا کنا اغه نه باد اور خو کوشش وکي چې پخپل جوړ کړي پخپل نشي جوړوي نو خلکو باندې جوړ گئی او ځان له پخپل موبایل کې کولاو کوي طریقې بیا سره دا اکاونټ چې کوم دی اکاونټ نوم پیسې څنګه ګټو موږ ته داسې کو زما ملګری هغه استعمال نثار خان اغه داسې کوي چې د عمران خان ویډیوګانې ته اپلوډ کوي او هغه ویډیوګانې تاسو ته پته جوړې زیاتې وایرل کیږي تاسو داسې ویډیو اپلوډ کوئ چې هغه ډېری زیاتې وایرل کیږي او زیاتې کتلې کیږي نو هغه ویډیو تاسو اپلوډ کوئ او په دغه طریقه باندې تاسو فالوور مکمل کیږي تاسو وایو زم راځي تاسو هر څه مکمل کیږي نو بس پټا پټ تاسو داسې وکړئ چې بیخي ټایم وانخلې او لاړ شئ ځان له یو ایس ای اکاؤنٹ جوړ کړئ او په دغه طریقه باندې تاسو ډالر یو ګټئ هیڅ هم پکې نشته خپل ویډیو جوړول موړول پکې نشته بس د عمران خان ویډیو غانې را لې یا تاسو داسې کوئ چې یوټیوب باندې داسې ویډیوز ګورئ چې کوم هغه ډېر ویوز اغستي هغه تاسو ډاونلوډ کوئ کو ډاونلوډ طریقه تنه معلومه نو ما په ټیک ټاک باندې ویډیو اپلوډ کړې په هغه طریقه باندې تاسو بغیر واټر مارک د هر سوشل میډیا نه ویډیو ډاونلوډ کولای شئ او په هغه طریقه تاسو په آډیو بیان کې یا په پښتو نات کې په هغه کې اپلوډ کوئ چې تاسو باندې کاپی رائټ ناراضي تاسو کوشش کوئ هغه ویډیو راخلئ چې مخ کې چا مونټایز چینل ته نه خېجولي بیا باندې کاپی رائټ ناراضي خو تاسو باندې کاپی رائټ الله راضي چې هغه ویډیو په مونټایز ټیک ټاک کې پرتای تاسو کوشش کوئ داسې ویډیو راچوته وي چې هغه مخ کې چا ټیک ټاک ته نه اپلوډ کړي هته پوسا تاسو پاکستان کې د ټیک ټاک نه روپۍ ګټلای شي په دغه طریقه خو شرط به کېدای چې تاسو به یو ایس ای اکاؤنٹ جوړ کړئ نو امید پوه شو الله حافظ